زه د الوچ د پورونی ما د شنګلی ضلع ما د الوچ د پورونی ما او کور می په ګومبت کې زما انګور نه جوړا د پسکول کې استاد او ما را وسته د منګورې ته اسپیټال ته د بچی کیسو د اپریشن د پاره هغه کې هغه چې اپریشن وکړو نو هغه لکه اپریشن وکړو په حبیبا سنټر کې حبیبا سنټر کې سنټر اسپیټال شاته اسپیټال دی ډاکټر امجد اختر او هما صحیح ده د هغه انجار دي هغه اپریشن وکړو او بیا په دوه مرد منی بل اپریشن وکړو چې د هغه نه وینه ډیر زیاته جاری و په دوه مرد یې بل اپریشن چې وکړو په هغه کې دنه پټۍ کې خو دي ما ته ویل چې دا پټۍ په 21000 روپۍ دي دا ته والا مونږ د هغه په خپل کلینیک کې دي هغه مونږ راوغستې او هغه ولګولې بیا هغه دا سره مونږ وو بیا په دې مریض د خېټه لګه خراب شو تورې تورې دانی پرې وختي او دغه شو نو بیا ډاکټر صاحب ته مونږ وی نو ډاکټر صاحب وی چې نه دا و صحیح ده او تاسو خپل کلی ته لاړ شئ نو دوه ورځې لپاره مونږ وی ګل لاړو کلی ته چې مونږ لاړو نو په مریض ډېر زیات شو او تکلیف زیات شو نو مونږ د الکوری هسپتال ته لاړو په الکوری کې فریده ډاکټر ماته وی چې تاسو د چلو کې چې د خپل تاسو مریض اپریشن غلط چیرې او دا خطرناک دی تاسو واپس دې ډاکټر صاحب بیا لاړ شئ مونږ رالو د شپې یو بجه و چې مونږ هسپتال ته ورسېدو هسپتال کې ډاکټر رااله مریض یو کوته بیا هغه وی چې ځان لاپس کې په خپل ځم میټینګ کړي نو بیا په هغه د پاسه د هغه سره بابو دی امتیاز نه مېدی ټیکنیشن دی هغه بیا زما د مریض بیا دوباره خېټه وځیراله او هغه کولو پرې خو ده هغه نه اوسه پوری لوینه به نه نه درې مرده چې وینه کنټرول شي رمنګي راولې ګلې الهاره چې هسپتال ته چې تاسو ورشي التا مونږ چې دلته رالو نو ډاکټر صاحب دې زمونږ مریض په ایمرجنسي کې ناراض هغه وی چې دا تاسو خراب کړلې خو بیا یو کس مونږ سره چې هغه په دې هسپتال کې دی نرسینګ کې دی هغه په خپل سفارش منی او په خپل کارت منی دلته داخله کړه اوس مونږ په سرجیکل اے وارد کې او په الارج کې سرجیکل اے د نارینه په وارد کې اوس هغه مریض زمونږ په الارج هسپتال کې پروت دی په سرجیکل اے وارد کې بیډ نمبر 2 کې ایچ ڈی او کې مریض او د خرچه خو په ډیر ځای راځي ځکه چې ما درته پرایویټ ستنې راوغستې په بار سټولونو کې هغه په 12,500 روپۍ یو انجکشن یې ماته راکړه پکټر ریټ اوس ډاکټر او ډیلی ورته روزانه یو کو ما دې په 7 تاریخ باندې مونږ درته راغلی او بیا مونږ هغه واټ کې د هیلچري د وسه پورې مونږ ته پکټر ریټ کو او زم د بار نه نور زما د وسه خبره وته نه زه ډیر مجبور یم غریب سره ما د اغه سونه وکړی هغه مې خرج کړ او خرص بچی میم واغسته او دریمی موټر سیکل په ټیم واغسته او هغه می په نو دو خرڅ کړو اوس نو زه حکومت ته دا درخواست کوم چې زما سره په دې کتابونه کې او د دې ډاکټر خلاف چې څه قانون کوي هغه دی وشي ډاکټر سره زما نه 170000 روپۍ د دې اپریشن هغه کوي په مينګه وره کې کیو 0336 60613 دا زما د موبایل نمبر دی.